Assalamualaikum मरगरो BMW 5 Series diesel engine दे और मसला ज़्यादा चीज़ दे ये शायद लुगिए कई और मॉडल ली और गाड़ी पिकअप मिस्टर दे दोस्तों तो स्टार्ट हों गाड़ी Bore, basta. Oh, a voice is coming. Oh, sure, the car is coming. That's why the turbo is coming. Turbo is coming. The turbo is coming. The turbo is coming. The ایا دوتې موبلې له مولي او تور موږ یې کړ خالص موبلې لولي د ټربو تیرا کولاو بس له ټربو کې دا کورو موبلو کولاو یې فین نه تیروبا سی لکان او پېپ ته دا به هغه وخت قابلی دی دې پېپ یو دا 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 به ډیله کوي او دا کړه بتاو کې دا پېپ پته روز ویډیو اخیره پورې وګورئ اب خبر د استمر قبل دې په ټیکولو کې دا په پداسې تاو کې بس کړه به تیروز دا دیو سره تزار کې کټته په کې دا چې تاو کې دا په خپل روزي دا به خبر یو قبل دلته یو دلته دې په پال دا چې روبا سره ډایرکټ روبا سره چې نو په کې صدا نه سني دا د ټربور د ښکاري دا ټربور سو کې ډیر زیات خپل لا دا مخامخ درې بولټونه دي او دا بار نمبر چارو والا دی دا به کولاو کوي او ډبه به تې کولاو تو فاینلی دی ټربو دا دی ما تکړې دی دا ګوره دا پلی دا پکې I'm going to go to the hospital. Daughter Mood. I'm a little turbo over. I have a turbo. I have a turbo. I have a turbo fit. Basic fitting. I have I'm going to go to the car. Remember to like and subscribe to the channel for more videos. Like and subscribe to the channel.